زیب دست رو بزر است دست هلست رو چه مومنان و چه نپ خونه که تاکت اینجا کرده این ادم مور پخیرش که بغاری و چه یا بله چه بیخی بدل جور شد من سکت هم اشار رو دستی براز با بر در سلک بانجی انسانان ایوانان اجزیه شپنجری کسام پالا ما شو داشت دیگه انشا کبرا و لس پشیا خطاسی و دارکم وایا انسانان سپنزر تورجر اجزه لس پشیا تا دا ولې جوړ کړ دا خو دې خپل د پاپ شکول لاس راځي ونه دې کوم ځای يم چې واه نو دا سره نو مرته نه دا نو مته دا ته موږ نو مان وچی باغ د ارغنداب ولسوالی ته چې دشمن اغلی وو د دې سره پاکستانیان وو چې د دې سره یو ځای و دغه د مینو تخنیکونو پاکستانیان وو کوله او دغه په لښونه باندې وو او د جنگ رهبری په عموماً کې پاکستانیان وو کوله او د افغانستان په ساته چې کمی تش په نامه کې د لوګه د دشمن هغه ټول راوستل د دې په ارغنداب کې کار کړل او خو خوندي په دا و خوندي په دنیا هم دوه شي نه ایستل غنم تقریبا د لاندې خدای دا شای ته خبره ویني د پرسای په تاسو تقسیم تر په تا کوي الماریانی ارسم مردا غدا غدا لاندې په خبره ویني ګرد اس خزل دی راځي په شنو ګر دا لاندې تقریبا ما دا غوا جوړه کوي ول جوړه پټو نو ګر دا راځي لاندې په دنیا شي بل ولا کوي